جادوګران کوډګر او دا خلک د شیطانان استعمالوي پیریان استعمالوي او دلته به د فایدې دپاره یو خبره ذکر کړم چې آیا انسان په پیري باندې خپل خدمت کولی شي او که نه نو جواب د دې مسلې انسان چې پیری استعمالوي نو په درې حالاتو کې استعمالوي یو پیری استعمالول د دین دپاره لکه اوس یو عالم دی او د هغه سره پیریان دي او دی چې څه بیان کړي هغوی بیا دغه تبلیغ مخې ته رسوي یو سره خبرې اترې کوي دویم قسم پیریان استعمالول په مباح کار کې لکه یو کار ورته وایي چې هلته لاړ شئ دا وکړئ هلته دا خبر ورکوي یا هلته څه حالات دي دریم قسم پیریان استعمالول حرام دي په حرامو کارونو کې د هغوی نه مرسته غوښتل لکه د چا مال پټول یا څوک یرول دا څه دي حرام کارونه دي بعضو علماو تقسیم کړی دی وایي په دې آخري حالاتو کې استعمالول حرام دي په مباحو کارونو کې وایي استعمالول غوره نه دي او دینی کارونو کې استعمالول جایز دي خو صحیح خبره دا ده والعلم عند الله او تحقیقي قول دا دی او زما په زړه مطمئن دی چې په یو حال کې هم د پیریانو استعمالول روانه دي په یو حال کې او د هغې وجه دا ده چې پیریان اکثر دروغجن دي دویمه پیریان چې دي د دوی څه پته لګي تا ته وایي زه مسلمان یم او دی مسلمان نه وي دغه شان د دې دلاسې عقیدې خرابېږي نن خو ته ویلی سي زما مرسته کوي سبا له به نورې نورې عقیدې جوړوي او کیدای شي سبا له تا ته څه مشکل جوړ کړي نو صحیح خبره څه شوه د پیریانو استعمالول ناروا دي په هر حال کې او دې نه ځان ساتل پکار دي دا خو د پیریانو مسله و د شیطانانو نه وه په شیطان او پیري کې دا فرق دی چې شیطان به چې دوی کې کم کافران دي د هغوی استعمال خو په هر حال کې حرام دی کم چې کافران دي او هغه د جادوګران او کوډګري استعمالوي